وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا قل بل ملة ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين. گورا دی آیات مبارکنا دلتا اس دادرین زجر دے دے پیو عمل باندے مخ کے معلوم شوا یہودیت نصرانیت دین محرف دی دا خدای د ځان نه جوړ کړی دی او دین اصل کې هغه اسلام دا یهودیان او نصارا ولګیدل خلق باندې اسلام ګډ وډ کو اوسم دا یهود لګی کنه وګورا خلق له دعوتونه ورکي مختلف ملکونو کې دا غي د دعوت جدا طریقې خلق یهودیت ترابلی و یرا زمون دین تراشه او دا خلق خلق اغی عمل سرا او نور سکارونه یغی سرا غی دعوت ورغی خو یهودیان دعوت کم چلی نور والی اغی گډیر دي ناسوارا اغی ملکونو کې دعوتونه ډیر دي د انګريز خلق خپل دین ترابلی وې دا د هدایت لار دا او بدی بدر ته ګره جنت ملاوي نو دل تراشي اوس مایدا کوي انګريز دا خپل دعوت ته چلایي مختلف طریقو سره وقالو كونوا هودا او نصارا دادی کنه ګورا وای دی شی یهودیان یا شی نصاران ہدایت کو مومئی وی جنت پدی کرے جتاسو یا یهودیت ترا شی یا نصرانیت تا اللہ زجر ورکی یهودیت نصرانیت دا ہمارا تاسو ځان نه جوړ کړي وقالو او وای دی کونو شی هودن یهودیان او نصارا او شی نصارا یہود ناسوارا گرزی خلق و توی راشی یہودیت کے داخل شئی نصرانیت کے داخل شئی دیکھ ہدایت دے او پدے بجنت تزئی تا تدون ہدایت کو ممئی قل بل ملت ابراہیم حنیفا خطاب نبی علیہ السلام دا قل حبیب آیا بل نا نتبعو ملت ابراہیم بلکہ من کو تابعیو دین دے ابراہیم علیہ السلام من کو ابراہیم علیہ السلام دین تابعیو حنیفا یا قحال لے یا مقبول لے او قرآن کے حنیف دول زائر آغلے لے ہر زائد ابراہیم علیہ السلام پر صفت کے راغلے لے حنیف اصل کے آغست شوے دے دا حنفنا او حنف دا ازدادو نا دے کو گوالی تا ہوئی جداوالی تا ہوئی او نیغیدو تا ہوئی استقامت تا ابن قیم جلاء الافام فائی کی لکلی دی چانپیت ستوئی اللہ تا سڑے متوجیوی او ما سیمان اعراض وی بالکل مائلن عن ادیان الزائعہ قائما علی التوحید مائلوی دسنا د ادیان کم دینونا اغا باطل لی کاغو او قائم وید اللہ کا توحید مانا نڑون کے د شرک بیانون کے د توحید او اول علیہ حنفیت آغا وہی چکابی تا موس کے مخ گرزئی حج دے بیت اللہ میں اور ربیع ہوئی متبیت ہوئی متبید توحید اے مرقب مانا پاکی پرتا دا لفظ حنفیت کی صاحب دین توحید باندے کلک او نور ادیانونا اعراض بس دا بیتا بیامنگو پوخ مواحد ترجمہ کرے دا
संगा قل حبیب یا بل ملت ابراہیم بلکہ دین دے ابراہیم علیہ السلام کو منتابعو بل نتبعو بلکہ تابعو منگا ملت ابراہیم دین دے ابراہیم علیہ السلام حنیفہ چرا پوخ مواحدو حنیفہ مانا چا پوخ مواحدو وما کان من المشرکین او نو غر بالکل دڑلے دا مشرکانونا دائیولی آخر کی دا جملہ ہوئی گورا ابراہیم علیہ السلام خو مشرک بالکل نو دا سوال نہ پیدا کی گی خوخا کلا کلا یو سڑے مشرک نی خو مشرکانو سرا کلا کینی پاسی نو اللہ وما کان من المشرکین ابراہیم علیہ السلام گورے دا مشرکانو جماعتنا براعت کرو او آغای سرے گورے اس قسم تعلقم نو او دا آغای نے دا براعت اعلان کرو ای سرے خو اس تعلق نساتو دا براعت اعلان دینا کرو او اس تعلق یوں آغای سر گورے نساتو دیو جن اللہ فرمائی وما کان من المشرکین نو ابراہیم علیہ السلام بالکل دڑلے دا مشرکانو نا علکہ سنگنو سورت آل عمران کی آیات 67 کی وئی ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانیہ نو ابراہیم علیہ السلام یہودی دین والا او نو ابراہیم علیہ السلام نصرانی دین والا نسو کو ولیکن کانا حنیفا مسلمہ لیکن او آغا بیخ کون کے دشرک او اولاروں کو بیان دا توحید باندے وما کانا من المشرکین او نو گورے بالکل دڑلی دا مشرکانو نا اے دا مشرکانو نے دا براعت اعلان کرو بالکل امنو خواہ بالکل نو دڑلی دا مشرکانو نا مشرکانو نے دا براعت اعلان کرو وما کان من المشرکین او نو ابراہیم علیہ السلام اے دڑلی دا مشرکانو نا مانا مشرکانو نے مکمل دا بائیکاٹ اعلانو مکمل دا بائیکاٹ اعلان دینا کرو